د کرکټ نړۍ درې تازه او مهم خبرونه. محمد نبی ساحل زوی حسن نبی ساحل څه وویل او څه کاری وکړ؟ سلامونه او نیکې هیلې مې قبولې کړې. امید لرم چې روغ او جوړ به یاستې او د صحت جامې به مو پر تن وي. دوستانو، که چیرته زموږ همدې یوټیوب چینل افغان کرک زون یوټیوب چینل مو له دې نه مخکې نیمې سبسکرایب کړی، نو تاسو هیله کوو چې یوټیوب چینل افغان کرک زون یوټیوب چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. په خوا کې د بیل نشان وي ترڅو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. دوستانو، لومړی هم را درومو نجیب الله زدران چې د راشد خان ارمان وروسته نجیب الله زدران هم د بېوزله کورنیو سره د مرستې اعلان وکړ. نجیب الله زدران وایي که څه هم له ټولو انسانانو سره مرسته نشو کولی، خو له ځینو انسانانو وهه چې د کرونا ضد مبارزې لپاره به موږ له اړمنو کورنیو سره مرسته وکړو. له نجیب الله زدران وروسته بیا آفتاب علم وویل چې موږ به هم له اهو کورنیو سره مرسته وکړو چې غریبي کورنۍ دي، همدارنګه خپل وس مطابق مرسته به کوو، او هغه کورنیو سره چې کوم کرونا ځپلي وي. او همدارنګه محمد نبی ساحل زوی حسن نبی ساحل پر خپل فیسبوک پاڼه باندې لیکلي وو چې زموږ پلارجان یعنی زما د نبی خیری بنسټ چې دی هغه چې دی یوه سروې ترسره کړې ده، او ډېر زر به د کرونا وایرس د مبارزې لپاره خوراکي توکي چې دی وویشي. دا هغه څه وو چې دوستانو نن درې مهم خبرونه موږ ته رارسېدلي وو. نومړی دا چې نجیب الله زدران هم له اړمنو کورنۍ سره د مرستې اعلان وکړ، او آفتاب علم هم د اړمنو کورنیو سره د مرستې اعلان وکړ، او له بلې خوا چې دی حسن نبی ساحل یا د نبی زوی هغه وویل چې د نبی خپل فیسبوک پاڼه باندې لیکلي چې د نبی خیریه بنسټ چې به دی ډېر زر د کرونا وایرس په مبارزه چې دی پیل کا، او د اړمنو کورنیو سره چې د خوراکي توکو مرسته وکړي. دا هڅه وو چې نن موږ ته رسېدلي، او دغه ما تاسو ته وویل. په دې هیله دوستانو چې دغه ویډیو مو خوښ شوي، که ویډیو مو خوښ شوي یوټیوب چینل افغان کرک زون یوټیوب چینل در سره همدا اوس ضرور سبسکرایب کړئ. خوا کې د بیل نشان وي ترڅو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. مننه دوستانو.